en fajalı da fajalı diyeceğin un diyor en çiğ de çiğni tuğ ha en çiğni tuğ dostum çiğn olur o an cumi oraz da بس کلیوال ماحول دی کنا بانڈا دا تو مسا جماعت وی نہ وی بانڈا دا بانڈا ایما سنگل صاحب دی سنگ چل رو خیر دی سنگل صاحب دا ابوس کم کنا ہاں با کی ابودی صفا اس کے ابودی ہاں اس کے شی دا بھائی دا چینے دے داری ابودی پاکی سلیم جی Cine? Da, yambun bari o zeni. Yambuna halbuta uyu. Yambuna halbuta uyu. Al zeno. Al sugra zeno de zeno. Al faja uyu. Faja. En faja. En uyu cineta o faja de de la cine uyu. Ese me de lambu de ubutu uyu. Yaro fagiri. Aus kari. Para, khalak de urin zanla. مالګه به ګنیشت دې خالي دې نه ځګه دې کنه زما کنه ودی کنه اه مزیداری وبو دي یار تو ته لاندې ونی سکند دی وبو ټول سم مشره ما مو ته کو دې یو پر دې سکي ول دا څه راشم دا به دې نه ونه ار څه ته چین دره خرجه دې تراشه نه بل دې ها نه نه دا دې مزیدار دې یو به په ټول سړی کنه اه به په ټول وی کنه دا روان یو بده نو اندر جمعۃ تو منځ کول ته مزه صحیح زه ما کښه اوس یو دوه خیاګه ماشاءالله ما سے ودا مین مہر اغریو دا غوچ دا ہاں دے سیٹ تے لختے ور کڑے